هغه مصنوعي نظم چې دعوت خو درکو که یا ورته احساس د مایوسۍ نه کېږي احساس د مایوسۍ نه کېږي نظم دی احساس د مایوسۍ نه کېږي چې څوک اوسېږي په ودان کلي کې ورندر د ډېرې بې بسې د لاسه اوسېږم زه په ډېر وران کلي کې ډېر ښه چیرمن صاحب نظم عنوان دی زما کور زما کور کور مې کانډر و څه تالا کور مې کانډر و هر څه تالا والا پراته وو زما د کور لوښي کودي خو په بېدیا پراته وو وړومبې زه ورته په ککه وخندېدم بیا سانیولې ورته زه په چغو وجړېدم ولې چې دلته زما د ماشومتوب تېر شوي دلته زما خو ښه ویره زلمیتوب تېر شوی په دغه کور کې زما خیوره د شپې تېرې دي چې زما د رنګین ژوند ښکلې شېبې تېرې دي او په دغه کور کې زما و ماشومتوب څه شو دلته تېر شوی زما ژوند لکه د خوب څه شو چې دغه کور یو رانه و دغه دستور څه و چې دغه کور یو رانه و دغه دستور څه و هېڅ نه پوهېږم چې د دغه کور قصور څه و ولږې هم زړه کې د انسان غوندې وسواس نه و دغه هم زړه کې د انسان غوندې وسواس نه و چې دغه کور یو رانه و ورته احساس نه و وی په دې کور کې د خارو د مرغانو توتیانو جالې وی په دې کور کې د خارو د توتیانو جالې په دغه کور کې وی د هر قسمه مرغانو جالې او په دغه کور کې د ښه وختو بنګړي مات شوي د دغه کور سره د ډېرو خو زړګي مات شوي او په دغه کور کې د نکروزو خوشبویانې څه شوې په دغه کور کې د نکروزو خوشبویانې څه شوې د ښکلي ژوند په دې کور کې خوشحالیانې څه شوې و دلته کې ډېر چا ناز و نزاکت کړی دلته کې ډېر چا ناز و نزاکت کړی و یو خو د بل سره سوا ښه محبت کړی و او په دغه خاوره خو قانون د یزیدیانو تېر شو دلته کې دور د ناترسه ظالمانو تېر شو و چې په هر کار کې به یې زور زبردستي کوله او ښه په جاره یې په هر چا بدماشي کوله خدیګو په ژوند کې مې د ظلم دا یو دور ولیدو سپینو جامو والا سپین مخی مې مختور ولیدو خو چې د اسلام په نامه غټې یې دعوې کولې هغه کس خو به په سپینه ورځ داړې کولې و مصور صاحب و ډېر یې زما غوندو کمزورو له کورونه وران کړل ډېر یې زما غوندې کمزورو له کورونه وران کړل په زور و جبر یې د خلکو واړه زړونه وران کړل و هر چا په جاره به کولې د نفرت خبرې نه وې د چا زده د مینې محبت خبرې ولې چې داسې په وطن کې و ماحول جوړ شوی د بدو وزن نه د بدو یو ټول جوړ شوی خو خدایګو چې هره ورځ به نوې حادثې کېدلې ته ناروا غوندې به دم په دم کیسې کېدلې او په دغه وخت کې بدان خلک پیدا شوي ډېر وو د شر فساد دپاره واړه د شر د فساد دپاره واړه یو دې شوي ډېر وو او په دغه وخت کې بس نفرت و محبت چرته و هر چا نه جوړ و بد فطرته شرافت چرته و و دغو کسانو به هر چا لره تاوان ورکوو د عمر به یې هر چا له خفګان ورکوو ورنه یې وړې وې واړه خو د خوند خبرې پاتې نه وې د چا هم د ژوند خبرې چې دا حالات به مې لیدلو ځورېدلم به ډېر چې دا حالات به مې لیدلو ځورېدلم به ډېر ځان سره غلی هر وخت جړېدلم به ډېر ولې زما په وطن کې هر خوا غم جوړ شوی کلي په کلي چم په چم و یو ماتم جوړ شوی او دا چې مې وکړه یو زمان نه ده د کور کیسه داسې خواره ده په وطن کې مې هر لور کیسه او په هر یو کلي کې بلا ویرونه وشول په دې وطن کې خو بس واړه ماتمونه وشول او د دغه ځای مې څو یادونه بس د ژوند پاتې دي بس څو خبرې یې یادګار راته د خوند پاتې دي او دغه زما حوصلې خو هسې ماتې نه دي په دغه کور کې ډېر څه وروسته رانه پاتې نه دي او د کور لیدو باندې رمدا ډېر ستومان شوم پرې په درنو ګامونو را روان ډېر